بسم الله الرحمن الرحیم دلو اسپیشلی خدای پناما د آدم لوبتکا لیکوال ایمان حمدی انزورگر حسام حسن د خوشی خبر داده چنین پتولگی که دی کیسو وقت کارنامو ویلو تا زنگری شوی و لآدم پرتا طول و دخپلو کارنامو پا اره خبری وکری د خوشینی خبر داوه چې د آدم په ژوند کې کارنامې نه وي له همدې کبله یې هیڅ هم ونه ویل په خوشي سره چې ټولګی پای ته ورسېده او آدم کور ته ولاړ په خوشینی سره چې آدم خوشینی او یوازې ناست و هغه هیله درلوده داسې له کارنامو ډک ژوند ولري لکه ملګری د خوشي خبر داوه چې آدم ستر فکر درلود له همدې کبله یې داسې څرګندوله لکه ګڼې کارنامې چې تجربې کړې وي د خواشینۍ خبره دا وه چې آدم له خیالي کارنامو ستړی و هغه له خپل کوچني بانک څخه ټولې سکې راوایستې او د لوبتکو هتې ته ولاړ آدم په خوشي سره نوې لوبتکه چې د هغه خوښېدله پیدا کړه تا غرازی یو شمیر روشانه د هیلیم پوکانه هم پیدا کری. هغه له هتیوال نمو غختل چه لوبتک پا پوکانیو پوری وطری. پا خوشینی سره چه آدم له هتی ده وطلو پر محال تر شویدل ورسته لویجی او د هیلیم پوکانه له لوبتکو سره یو زای لوزی. شه خبر داوه چه له یو ملگری سره ی بایسکل و. نو آدم له هغه څخه بایسکل واخیست او په خپله لوبتکه پسې څومره چې کولی سي په ګرندیتوب وزغلوه په خواشینۍ سره چې د بایسکل یو ټایر پنچر کیږي د خوشي خبره دا وه چې په همدې شیبه کې د آدم نیا په خپل زاړه موټر کې له سیمې تیریدله آدم خپلې لوبتکې ته اشاره کوي او د نیا موټر ته ورتوب وهي نیایی هم د هغه لوبتکه ساړي پا خواشینی سره چی دنیا موتری تیل خلاصوی او آدم یو زلبیا خواشینی کیجی. پا خوشی سره چی پا همده شیبه که لسیمی یو بس تیریجی او آدم هم لزن پرت بس تا پورته کیجی. پا خواشینی سره چی موتروان لآدم سخه ده کرایی غشته نکوی. لآدم سره پیسه نشته زکه طولی ده لوبته که پا حتی که مصرف کری وی. موتروان له هغه غواړي چې له بس څخه شکته شي په همدې شیبه کې آدم د اورګاډي غږ اوري منداخلي او پکې سپریږي په خواشینۍ سره چې اورګاډي د هغه په بریک کې د ستونزې له کبله یودم درېږي آدم شاوخوا ګوري او په یوه بادي کشتي کې کب نیونکي ویني کله چې آدم هغه ته وضعیت تشریح کوي کب نیونکي هوکړه کوي چې له آدم سره د هغه د لوبتکې د ترلاسه کولو په برخه کې مرسته وکړي د باد ګرندۍ څپه د کشتي بادبانونه پرې کوي او په دې ډول آدم مجبوریږي چې د ژوند خوندي کولو جاکټ واغوندي او سیند ته ټوپ کړي په خوشي سره چې بله بیری راڅرګندیږي آدم هغه ته لاس خوازوي او هغوی یې وژغوري په خواشینۍ سره چې بیری مخالف لورې ته روانه ده او آدم نشي کولی چې خپله لوبتکه وساړي هغه په خوشي سره په تمځای کې د تودې هوا بالون ویني او تر تودې هوا لاده کولو وروسته پکې سپریږي وروسته بالون الوزي آدم خپله لوبتکه ګوري او رانیسي په خواشینۍ سره چې په همدې شیبه کې الوتکه په هوا تیریږي او د پوکانې تارونه په هغه کې بندیږي او له ځان سره یې وړي په خواشینۍ سره چې هغه له نوې لوبتکې پرته کور ته ستنیږي په خوشي سره چې آدم له یوې په زړه پورې کارنامې سره راځي د کیسو په راتلونکي ساعت کې ټولګیوال له هغه څخه د کارنامو او په دې اړه چې له هغوی څه زده کړې پوښتنه کوي آدم ځواب ورکوي هیڅکله به بیا لوبتکه د هیلیوم په پوکانۍ پورې نه وترم
دا قصه په هم دې ځای پای ته رسیږي. شګرانو کوچنیانو، خدای دې وکړي چې دا لاندې قصې مو د خوشي ورګرځیدلې وي. موږ د درخت دانش کتابتون کې ډېری پزره پوری کتابونه او کیسې ستاسو لپاره لرو. تاسو کولی شئ چې www.ddl.af ته ولاړ شئ او داسې پزره پوری قصې هلته ولولي، واوري او داونلود وکړي. تر بل ورځ او یوې بلې کیسې، د خدای په امان.